اسم جان اسش کم کم شزونه آوازونه دردی مثلا مارغانو کې کارغانو کې توتیانو کې ازمرو کې کیدړانو بتخه څنګه آواز کوي بیا وکړه مګه مګه ځان نور دل آواز دردی هغه تاګه بلګه کمال نه دیخه نور دل آواز دردی چرګه څنګه آواز کوي کلوکه څنګه وي چرګه آواز چا انورو کارغو څنګه وي نه نه څوک نه دي ما نه بیا ماشا څنګه یلګه و دې خور څنګه کوي بیا بیا نه دې کارغا وا چې دې نه لاوا را دا و چې څه دا وازونه درځي بنن کې تا نه پښو څنګه کوي څنګه یو ځل بیا څنګه غوسه څنګه کوي دار از دکړی څنګه دی دار از دای څنګه از دکړی دا بس پکور کې بده هغه ته باندې کته بیا به میو ټرای وګړو بس आवाज به وته دا سمره مودین را شوک دې کرا څنګه مطلب دا ته په خپل پس دغه شي کې څنګه بس وګورم مرته کوشش وکم چې څه ټایم سم یو خو کله ونه خوري غا نور دل اساس आवाजونه درځي دا چيله څنګه आवाज کوي څنګه کله را چيله आवाज شي صحیح ده کنه نور ګډ څنګه आवाज کوي نه نه ته د زمیدارې په کور کې لوي شوی کې څنګه صحیح حساب دی نه د زمیدارې په کور کې خو بس اکثر داسې زمونږ ځایونه داسې دي چې تل کې دا ځناور ډېر دنیا نه راوینو نه آواز یې وانه نو بس اوس دا راته وایي ته خبره خو کې خو زما چې دلته یو ګیلاس پروت وانه څه کم تاته ښکاري دا دې پوته دا دما سی وانه پته خو اوس وایا نو بس دلته داسې علاقه کې چې په لوو پټري میدانونو دې وسه پایګه دا ځناورانو دا دې نو چې داسې په واکو دوه یاد بس آواز یې وانه بس یو ټرې یو کم کله سمې وګړو کله سمې نه کړو نور د ساواز دردي سپی څنګه کوي هغه وړو کې پپې خوندې کې چې خبیا نور اور بس یو اتم جان مو دی قولو کا سام دی بس او پگی گیدور چکلے گوش ودا شپی چ ضروری شروع سنگ گیدور سنگ آواز کر گیا مٹی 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 گیدور چ شپی ضروری شروع بس سوی یا سوی حاضر کی ابو یہ لگا ته کوله کرا غزر مبارک انا ټول چل خو پدې چر کې چې ماره راخ نو आवाज راخ غا دا आवाज کدا سره نو کتا سم جان نه وې انکشاف وکاو خو زور پسې بیا نور دا وړې چنچڼي چې کې به چنچڼا دا وړې چنچڼي دا وړې ها نه سه وې دونه کوي چې چې پټ پټ را غشتي نو را سره که سوچ کوم نو ولا سوال نو راته تا وای نو چې راځو نو بس به کوم توتی آواز درځي توتی کدی تی مختلف آوازونه نه رشکی آواز درځي رشکی ها اون رشکی آواز مور نه بیا ورته هدا فارمولا ونه فارمولا ون ته دا یو کو چرته ورې مو ټول مور پر رشکو کې ګرځې ته نه مونږ ته فارمولا ون څه پته ده چې فارمولا ون څه کلا کو ټي وی نو ورې دې نه نه مو کومه دا چنګچي آواز خو کوم کوم چنګچي یار از اینجا نو دی قرگر دیر قول محول ده وقت مزیگر ده او مینه ده خنده ده او جون ده مونگی و تاسوی و پا دیکیم گورو مونگ نفرتو نخورو مانا بس پنت واخر ده جون نه او دقشن ته او سندره ویلی شی زرسانگی پاواز که سندره ویلی شی زرسانگی نه خود جانان پاواز که برتخ خبر او کم نو کرا تا ده نینو میمی جی
یعنی خپل پکې نه خګرم ته وګره سیرم سترګې مې کګې دي نور خو سم شي دی ما ته دنه چاته ګوري نو ماخلا څنګه یې نور ته تاسو دوه پیری غواکې اسیم جان تکړه لګته تکړه ځوان دی ام بی اے کړه دا شپاله سمې چې کم دی نو ماستر ان بزنس ایڈمنسٹریشن ان فائنانس کې کړه دی د پاکستان نه د څو کال دی بیروزګاری تیر کړه پاکستان کې لسکان یو ولسم کال دی پاکستان کې خوشاله وي یره اوس پاکستان خو کوم چې پاس پکې دا روزګار اورته پکې مونږ نن دمن کوم خپل من کوشته ها صحیح سمه او تاسو دی وخت کم دی کې ناشته اسیم جان ماما یا بچے نو یا رورا امریکہ کتا داسې سولې د چاته مونږ ته وایي چې دا غینه هغه خلک هم زده کړو کی هغه خلکو نه مطلب دا چې پښتانه مونږه هغه خلک په خلکو کې زه هم راځم چې مونږ ته زده کړو کله کال تک بیا چې وطن کیو نو یو دلته چې د کور نه بارو د نه د دې د سمې صفا صفا دي غن پکې نشته لچا صفا کوي دا خلک په خپل ته پاکي نو کتل تر سړی کې احساس نه کنه خو صفای ساتي په احساس احساس دس د کی ورډ احساس ها اور پسې چې کوم نن دا چل چې امریکا ته چې پاتې شرا سره روزګار دلم در کومه دلته کې به وادم دل کو پد خو دې کړه ده کنه شکر دې الحمدلله بس صحیح ده خو خیال کو ډوب نشي کیشته ډوب نشي نو اوس کی زدا چې اوس کړه امریکا وی چې واده خو دې کړه اوس واده خو دل بل نشو کولې کنه عدل ته پاتې شم سره پاتې کې سره پاتې کې چې جواب نه صحیح صحیح ته سره کم جواب غواړې سو غواړې راځه دا دا بل ملګری مراغه ملګری راځه هوټل کې مری مخه ته تیر نه شي تیر نه شي دی غواړه ځا کنا ها سجاب بس سجاب چې بدن ته پکې گزاره روان دي خمه دار صحیح دی گزاره روان دي سما دا ها او دا ته وایا چې په پاکستان کې رقم زه پاکستان کې د کی پی کے مردان ایبر پښتونخوا ډیویژن مردان ها مردان صحیح شپاله سم دې کړه دې بیروزګاری دې تیر کړه او دغه شانتي ژوند دغه بس روان کړه دا سی وو یو کنه بس روان دي روان دي بس روان دي بس په دې بس کې یو خبره پټه ده خیر دا به یار وسو وو یو کو ژوند ژوند وو او دا راته وسو آیا چې واپس بځي کنه بځي واپس کوم دا مې چا نه دا کوم چې خپل ملک وطن دی واپس کوم بځي کنه ما خبر دی یو ورځ کوم تانه بغې بیا کارخانی پسې ولاړې صحیح صحیح د بل برا ته یو خوږ آواز کې برا ته چپ آواز کې سندر وې نه زما په آواز کې وې زما هم ډېر خوږ آواز دی سندر او پرځای ځین کې راواله کنه زندگی دینے والے سن کہ تیرا یہاں کوئی نہیں ہاں کا خواست دن ڈوبا رہا جا تو ہوا ہے تو ہوا ہے تو ہوا ہے اسی ہوا ہے تھا زندگی دینے والے سن تیر دنیا سے دل بھر گیا میں یہاں جیتے جی مر گیا اوئے دومره درد دے در کی دنیا سے دل بھر گیا میں یہاں جیتے جی مر گیا اوئے زندگی دینے والے سن واہ زندگی دینے والے سن کہ تیرا ہے او مائی گاڈ او مسافر تو جائے گا کہاں بلے تک مدا سے یاد رہنا چاہتا تم کو ہوئے ضرور بلے بنور سندر بڑا تو بلے ویڈیو کے ہوئے صحیح ہے سمجھا اللہ پامان صحیح ہے اللہ پامان